السلام علیکم زما ګرانو مینوالو، زه فیضان ګلستان یو ځل بیا حاضر ما ملګرو. د ډیر افسوس خبره ده، د افسوس خبره ځکه ده چې موږ مسلمانان یو او نن د جمعې ورځ ده او زموږ په دې علاقه کې اعلان وشو د جمعې د مونځ لپاره چې د جمعې مونځ به نه کیږي. نو ډیر د افسوس خبره ده، دا ډیر غټ سازش دی د مسلمانانو دپاره. زه خو نه منم ولی چې کومه بیماری لګی به نو هغه به الله پاک لګی، د الله پاک په کور کې بیماری هیچر نشي لګی دی. ډیر د افسوس خبره ده، زموږ جمعیتونه یې بند کړه، اعلان شوی دی چې جمعات کې به مونځ نه کیږي. دفعه 144 لګېدله چې څوک خلاف ورزي به کوي نو ډایرکټ موږ به بند به قید به یې کړو. نو ډیر د افسوس خبره ده، دا خو زموږ د علاقې خبره ده چې کوم ځای کې زه پاتې کیږم. دلته کې اعلان وشو زموږ د دې خلکو زموږ د دې معاشرې به څه جوړېږي. جمعیتونه یې بند کړه چې کوم د الله پاک کور دی، دلته کې چې بنده راځي نو هر یو بیماری هر یو پریشانی دلته لرې کیږي. خو دا بند شو، ډیر د افسوس خبره ده. الله پاک دې زموږ ګورنمنټ ته هدایت ورکړي چې دا داسې اعلانات دي، دا څه خبره نه ده، ډیر د افسوس خبره ده. ګورنمنټ ته الله پاک هدایت ورکړي چې داسې فیصلې دې نه کوي. او دا چې کوم آفت په موږ باندې راغلی دی نو الله پاک دې ډیر زر موږ نه دی دا لرې کړي. ولې چې انتهایي افسوس خبره ده. بس ملګرو، دا زما یو میسج و، ما خپل ملګرو سره شیر کړم. ولې چې موږ به په دې باندې آواز به نه اوچتو نو بل کس خو نشي اوچتولی. نو ما په دې باندې زه خپل رای ورکړم خپل ملګرو سره چې تاسو ما ته خپل کمنټس وکړئ چې آیا ستاسو په علاقې کې پابندي لګېدلې ده که نه دی لګېدلې. خو ډېر د افسوس خبره ده، داسې نو کول په کار د جمعې ورځ ته موږ مسلمانان یو. ولې هر یو کس پنځه وخته مونځ چې دی جمعیت کې ادا کوي، خو د جمعې داسې مونځ دی په دې کې هر یو کس دا کوشش وکړي زه د جمعې مونځ دپاره جمعیت ته لاړ شم، د جمعې مونځ ادا کړم. په هفته کې یو ورځ راځي د جمعې ورځ، نو د هغه د جمعې مونځ مو نشي نو څه فایده ده. بس دا ضروري پیغام ما یا خپل ملګرو سره شیر کړم چې ویډیو مو خوښه شي نو لایک یې کړئ. چې کوم علاقو کې د جمعې مونځ کیږي نو تاسو ماته کمنټس وکړئ، او چې کوم علاقو کې نه کیږي پابندي لګېدلې بیا هم تاسو ماته کمنټس کولی شئ. والسلام.